دقولونو كي ودك انسان لا تهدري حديث كنزي حديث البطاقه ويو انسان بلات القيامه بروز راوستيش او ددد عمل نامه وراوري شي ودب او بيا بتلا ولقي او ددد بديان ولا تلا بس دكش او دني كان وغبسي اسمه بكيني بس دي بروان شي الملائكة سر جهنم بدار الله بورتو يصبروا كي بندا دي بيودري ويا الذين بتسشتي الله دري انسان ببارك ويلي جو انه على ذلك لشهيد ده انسان بقبل زنون قواهي يعني الله تبوج يلا ندين بتسري الله يصبروا كي تايو قواهي وركني واقع من سر برتده سقوي لي الله ويوكاد بروي ستيش بايكي ويلي كلي لا اله الا الله يا اشهد ان لا اله الا الله ويتا قوي وركلو جي يك يوازي الله دا عبادت حق دارت سبر جي دا وطل دا غلامك ندت تلي نو يو تربت بدا يو كاد شي و بل تربت با يو كم سل ريجيستر شي دا بنا ونو ندك ناغا يو كاد با بزور ورش الله وبيا ملائكو توي زمانا بند جنت تبوزي دو توحيد من اللي تو خدا خبره کرده و چیه که وازی اللہ ده عبادت حق دار ده دیسی ور کرده دی ده آغا رب دیسی ور کرده دی چی صرف پا کلمه ده لا اله الا اللہ او پا دی گوئی چی اللہ ده عبادت حق دار ده آغا بنده چر تا بوتو آغای بوتو جنت دمرا مهربانا باچاری